السلام عليكم سمي خان يا ما دا وخ حاضر يا مخبل كلي كي خبل كور د پاسا واكل راوت يا ما د سحر وقت دي او ډير خپل سحر دي نه نه ز تاسو نور ټیم نه خل ما تاسو سره ز دا لم هي چې دینو دا شریکو ما دا لګو ګو ډير مزيدار سحر دي نه نه باران شوه دي اوس خو دي ټیم کې ولاړ دي او بهر موسم چې ډېر مزیدار دی او دا سما چې دا نو ډېر ښهسته ده نو راځي تاسو ته ښایم تو کته شي زه تولیک کروڑ ولاړ یم او دلته موسم چې دی نو ډېر مزیدار دی نو مې راځي چې دا زه قدردانو سره شریک کما دی وخت تاسو ګوره دی زینه د کوس کانا مناظر چې دی نو ډېر مزیدار ښکاری او دا کوس کانا بازار ښکاریږي او کلی دی دا ټول په لوړو کې چې دی نو پټ دی دا وخت دا غره دا غرونه چې دینو دا هم په لوړو کې پټي دا دی ونو کې تاسو غره څنګه خپل نکار راغلي دی دا باران د وجه موسم صفا شوی دی دوړي مړي چې دینو هغه د دینه پاکي شوی دی نو دې ځکه یو غره دا هم ډیر مزیدار سین دی مخامخ دی ونو کې چې دینو دا لوړی ښکاری دا ډیره مزه کوي زو مخامخ هغه سایت ته هم دا غر سایت تاسو ته ښایم چې رنن د لوړو او د موسم څه پوزیشن دی نو راځي ما سره اوسه دا زه یو لګ چیک کی دا زم چې ډېر خوندور نظاره ده دې زه هم دا وخه دی خو وګوره غرونو سایډ ته چې دی نو بالکل په نشي دي او ټوټلي لوړه چې ده نو هغه خو رشي ده د دې خپل خوند دی وګوره یخ ډېر سوا دی او باقي د یخنیانو هغه ستې دی نو د پرون نه دلته شوی دی وګوره دا موسم لږ سپا شو لاندې دا روډ چې دی دا د کوس کانا روډ دی دا اوس نوی کلی دی دا د شاپور یونین کونسل چې دی نو یو کلی دی نوی کلی او دا په خپله یو ویلیج کونسل دی او ډېر ښکلی کلی دی پلانې ځمکې دي دا وګورئ نو دا دې خوا راشئ بیا موږ دا تولیک روډ ته راغلو دې جیپانو کې سورلۍ چلیږي پاس دې غرونو ته تولیک او دې علاقو ته دا سحر کې راکوزیږي لاندې کوس کانا او شاپور ته چې دی نو سورلۍ وړي او د ضرورت سامانونه چې دي نو د دې ګاډو په ذریعه باندې چې دی نو پاس دې غرونو ته تولیک او دې علاقو ته رسیږي نو دوستانو دا د نن پروګرام تاسو ته څنګه ولګېده او د ټولو کتونکو ډېره مننه کوم زما پیج فالو کوئ زما چینل سبسکرایب کوئ او زما ټیک ټاک اکاؤنٹ چې دی نو دا ټول نیچر وچ سمی په نوم باندې دي دا ټول فالو سبسکرایب کوئ د ټولو کتونکو ډېره مننه خاد او آباد اوسئ د لوی الله په امان.